کور کې ډېر او تر ملګرو ړنګ بنګ راپاڅېدم د خوب نه چې سهار ملګرو ډېر په نازړه لیکلی شوی یو سلام راغلی و راته د مشر ورور شمېرې نه یو پیغام راغلی و ای ته خبر یې و که نه د زړه ټکوره زما بېګا د شپې 11 بجې وروره زما مور پات شوي د خو وکه حوصله جانانه د مور په حق کې خدای ته وکړئ وسجده جانانه مور پات شوي د خو وکه حوصله جانانه د مور په حق کې خدای ته وکړئ وسجده جانانه په ډېرو خلکو کې میوه په کټ کې مړه ولیده مورې چې ستا مې سترګې پټې جنازه ولیده د خویندو منځ کې در نږدې شوم غلي غلي مورې زړه مې ټینګ نه شو تر اسمانه مې کړې چغې مورې لکه چې ستا په سترګو هر چا ته ښاغلی ومه څنګه چې د پلار په مرګ کې غېږه کې نیولې ومه مورې سینې ته داسې هېڅ چا رانږدې نه کړمه ستا په شان هېڅ چا مورې پټ په لوپټ یې نه کړه یو زه احساس وم بل د غم ډېر زورور مورې زړه مې په تا پسې ستورې پر هر مورې یوه خاموشي شوه مورې بیا د جنازه ودرېده په زړه مې ستا د بېلتانه د اور لمبه ودرېده بې سا ولاړو قسم دی د کعبې په طرف بیا خلکو واغېستې روان شوې مقبرې په طرف یو څو کسانو ته له حد ته کوزولې مورې ستا په نازک بدن یې خاورې اچولې مورې یو څو ساعتونه دې د قبر خواته کېناستمه ستا د قربان په تمه تا ته کېناستمه څه غریب نیولی دی د قبر خوا نه پورته راغلم د خپلو خویندو جراګانو هغه شور ته راغلم ستا ششمهل ستا نه بغیر کنډر مورې ستا د یان تا پسې تمام ورځ او ترم نشم کولی چې زه تاسو ته کیسه وکړمه چې دې حالاتو کې راپاسم زمزمه وکړمه سحر وختي به تا سبق له پاسولم مورې په ډېره مینه تا په مخ به ښکلولم مورې د ستا په څنګ کې وم بېحده خوشحالي وه مورې ډېر به خوشحاله وم هغه به زندګي وه مورې په هغه وخت کې هم بې فکره نه مې غم مورې زما په لاس کې سپاره وه او قلم مورې په هغه وخت کې هم بې فکره نه مې غم مورې زما په لاس کې سپاره وه او قلم مورې ستا د مرګي اعلان چې بره په لوی چم پرېوتو زړه مې راډک شو د لاسو مې قلم پرېوتو نو ډېر خفه شم او ګیله مې د الله راشي په نیمه شپه کې چې یادونه مورې ستا راشي د غم ژوندون کې ماله څوک به د لاسه راکوي په لاس قلم په مینه څوک به کتابچه راکوي چې زه دې زوی شم مورې ته خو مې جنت شوې مورې ووایه څنګه دونه زر رانه رخصت شوې مورې چې زه دې زوی شم مورې ته خو مې جنت شوې مورې ووایه څنګه دونه زر رانه رخصت شوې مورې راپاسه که نه ماله کتابونه راوړه سترګې کلاو که مورې لاسو کې لاسونه راکه مورې راپاسه بس اورونو کې ګلونه راښکه سترګې ګلاو که زما مخ باندې لاسونه راښکه ما ته دې ویلي و چې زویه بلوري به راوړم زما وړې خور ته دې ویلي چې بنګړي به راوړم خورې واړه و پلار مو مړ شو یتیمان پاتې شو اوس مو مور مړ شو نو بس اوس خو یسیران پاتې شو نو ډېر خفه شم او ګیله مې د الله راشي په نیمه شپه کې چې یادونه مورې ستا راشي چې زه دې زوی شم مورې ته خو مې جنت شوې مورې ووایه څنګه دونه زر رانه رخصت شوې مورې ګوګل مې اور شو د زړه نه مې لمبه ووته هیر به مې نشي چې د مور مې جنازه ووته تا به ویل خدای دې باچا که چې دمه شمه زه تا به ویل خدای دې باچا که چې دمه شمه زه ما به وی سوی مورې زه به لوی افسر جوړېږم دغې ارمان راباندې کور او کلی پرېښودلو په پردي ښار شور و لږو کې مفته یې کړمه څه د احساس سوري په دغه نور ژوندی ساتلم څه ستا په لپو دعاګانو او زارو آبادم ستا یو خوب یو ارمان مې سترغلو کې پروت و شپه ورځ په ځان مې یوه کړې بې ارامه ومه ما وی چې ستا د خوب تعبیر چېرته دروغ نه کړمه ما وی چې ستا نیازبین ارمان چېرته بې ځایه نه شي په روزګار غم د خېټې غم داسې په مخه کړمه چې رو ګودر رانه خطاو خو په مخه تلمه څه په سرتوره څه په سپوره ورځې شپې تېرېدې بړق به مې وجړلې چې ته به راپه یاده شوې د لیونتوب دغه شپې ورځې خدای زده څنګه تېرې شوې لکه د خوب لیدو هېڅ په پته پوه نه شوم خو مورې
دومره رنګ یې راوړو چې سړی یې کړمه خو مور یې دومره رنګ یې راوړو چې سړی یې کړمه وخت زورور دی د یارانو د سیالۍ یې کړمه خو مور یې ستا هغه تصویر راته نیمګړی پروت دی خو مور یې ستا هغه تصویر راته نیمګړی پروت دی زما د ژوند ستا د ارمان ستا د خوبونو حاصل زما د ژوند ستا د ارمان ستا د خوبونو حاصل ما سره دا دی چې زه ستا پور خلاصولی نشم زما د خیال رنګونه تت دي زه بېوسه یم زما د خیال رنګونه تت دي زه بېوسه یم زه ستا جنت جنت دنیا ته رسېدلی نشم مورې ما ماف که ستا بچی یم لوی سړی یم خو مورې ما ماف که ستا بچی یم لوی سړی یم خو زه ستا نامه قدرې لیکلی او ستایلی نشم کله کله مور یوه قصه کوله او د قصې سره به یې دا یوه ټپه کوله علمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټالی وخي ورانه بشینه زه لا ماشوم وم زما ذهن پې کار نه کو خو د قصې د اورېدو نه مې انکار نه کو قصه دې سر وخوري قصه مې اډو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده چاوې نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی چاوې نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې او دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې دومره زورور کړم په لمبو مې پروا نشته زم دیدن ته د یار ظلم په ازغو مې پروا نشته او زه د هغه چا غلام یم چې د مینې غلامي کړي زه د هغه چا غلام یم چې د مینې غلامي کړي چې د عشق نه ناخبر وي په هغو مې پروا نشته او زه د مینې اور کې سوځم او پیغام مې مینه مینه زه د مینې اور کې سوځم او پیغام مې مینه مینه زه د مینې په دار خېږم په رسو مې پروا نشته ژوندون ټول انتظام وژلی ما خپل ارمان هر یو مدام وژلی اول یې ښه د مینې درس ورکړه بیا یې د مینې په الزام وژلی په خوب کې دغه کلی اور کې وینم د دغې کلي چا امام وژلی په خوب کې دغه کلی اور کې وینم د دغې کلي چا امام وژلی حاجي صاحب حق ته چې حق نشي ویلی تا تقدس د پاک حرام وژلی حاجي صاحب حق ته چې حق نشي ویلی تا تقدس د پاک احرام وژلی چا یو سړی بېګا له کوره بوتله چا یو سړی ښه په ارام وژلی